دې بړواګانو ته وګورئ، پنجابیانو به پرې پښتنو باندې لوبې وکړلې، په ګانو کې په منګه لوبې وکړلې، په هر څیز کې په منګه لوبې کوي. ځان به پښتنو باندې وباسي، ځان به پښتنو باندې مشهور کړي، پښتانې بدنام پیروي دا پښتنې جلکۍ ګڼي. دا بړواګان څه بیا په کټونو کې څملي، بیا چغې شروع وي، وقار جانې که برز دې ډمانو خواله لاړې، قسم په خدای به بېرې بې عزته کوم. یاد ساته ګورئ، یاد ساته بیا بې عزته کوم. دې ډمانو خواله به نور نه ځئ، دا همدغه په حاشي خورئ، او خدای پاک چې بیا په خپله ګرب خپل ګریب کې را ونیسي، نو بیا څه وایي؟ یاره مانه غلطي شوې وه، د ډم بچیانو اوس هم دسه ټایم شته، که نه وباسه را توبه. دغې جنکو د کوناټو نه تابېږي، بېخ منیاد د خدای پاک وباسه، تاله پې شرم و حیا نه درځي، او بیا په کټ کې سملي، او بیا باندې خدای پاک چې کله په ګریب کې را ونیسي، نو بیا توبې وباسي. نن هم دسره موقع شته، توبه وباسه، نن دسره هم ټایم شته دی. وند په حاشي چې خورېږي که نه، در دوی د لاسه، در دې ډمانو د لاسه، د کونیانو کنجرانو دپاره د لاسه. دغې پنجاب نه جنکۍ راولي، او هغو خو چې دغه نیمې نیمې لغړې لغړې وي، او دا جوړته سم خوشحاله. تباه او برباد شي، دا روان نسل هم تباه او برباد کړي. یو ټیک ټاک تباه کړو، یو تاسو تباه او برباد کړو، تاسو داسې لغړې لغړې جنکۍ ګډوئ، نو هغې به په اخر څه نه کوي. رب ذوالجلال هم تباه او برباد کړه، خدای هم غرق او تباه او برباد کړه، چې دنیا ته یو عبرت نشانه وګرځي. دا ټول هغه کسان چې کومې په ډرامو کې کار کوو، خو اوس هر څه پرې خدای پاک را وران کړل، نو اوس دې شیزونو ته لاس واچوه. دغه پنجاب نه جنګۍ راولي، او دلته په پښتونخوا کې ګړي، او بیا بیرې پښتنو نوم بدنام دی. لب سنګ ته وکړي، بیا بیرې پښتنو نوم بدنام دی. رایزه شي پښتنو، او دا خلک د دې معاشري ناسور دی، دا ختمول غواړي.